زه درته نن یو سوال کوم او په غور سره واورئ. د نیشنل سایکیاټریک موربیډیټي NPM چې کومه اداره ده د هغه مطابق پاکستان کې نیم په نیم خلک مطلب 53 خلک نیم نه زیات خلک د څه شي دي دماغي مریضان دي د ډیپریشن مریضان دي. اوس کته مانه دا تاسو کې ډاکټر صاحب مونږ کوم غټو بیماریانو نه ځان وساتو چې ستا مطابق هغه خطرناکې بیماریان وي نو هغې کې به زه درته خامخا نوم علم د انزایټي او ډیپریشن سټرس نوم به درته علم. دماغي چې کومې بیماریانې وي د هغې نوم به خامخا زه درته علم. ولې مثال یې درکومه که ستاسو کور کې د بجلۍ تارونه دي د هغې یو مین سنټر دی بورډ دی که هغه بورډ کې چېرته څه مسله وي ته ماته دا ووایه چې ستا کور کې به لایټ ولګېږي ستا کور کې به موبایل چارج شي بلکل هم نه چارج کېږي. اوس داسې مثال د ستاسو د جسم هم دی که ستا جسم کې چېرته هم دا کوپړی صحیح کار نه کوي د ډیپریشن انزایټي یا د سټرس د وجې ستا به زړه هم صحیح کار نه کوي ستا به ګردې هم صحیح کار نه کوي وینه به دې هم صحیح کار نه کوي خوب به دې هم ټیک نه وي روټۍ به دې هم ټیک نه وي یو ځای هم ستا جسم کې صحیح کار نشي کولی. د دې کوپړۍ د لاسه دا هم هیډ کوارټر دی دا هر چاته پته دی. اوس ضروري څه شی دی چې ډیپریشن نه وتل دي خو ډېر اکثر زموږ پښتنو کې چې کوم عام ډیپریشن دی که نه د هغه چې کومه غټه وجه دی که نه هغه سوشل میډیا هم دی. اکثر داسې زموږ پښتانه دي د هغه د وجې دا کېږي دا څیزونه څنګه کېږي زه تا اوس پوهیم. په پاکستان کې چې ډیپریشن عام دی د عام ولې دی اکثر خلک اول نمبر باندې راځي چې زه د ښځه ولې پیدا کړی یم بینګ ا فیمیل دا یو ریسرچ شوی دی باندې چې زه ښځه ولې پیدا شوی یم دا اول وجه دا دی. دویمه وجه هغه خلک چې هغه ډېر غریبي طبقې سره تعلق ساتي غریبانان دي یا هغه خلک چې هغه پیسې ورسره نه وي مزدوري کوي او دا سوچ یې وي زړه کې چې زه به کور ته روټۍ څنګه وړم زه به خپلو بچو دپاره څه شی وړم وږی خو پاتې نه شم داسې شونه وي. د څلورم چې کوم سیز دی هغه د پولیټیکل پرابلمز اکثر خلک به تاسو لیدلی وي چې سیاست یې دومره سیریس اغستی وي که نه چې هغه یو باندې ځان وژنیم او سر هم پرې ورکوي او چې یو شی وشي دومره هله ګولۍ راغستې وي که نه چې تا به هم ټینشن کېږي چې یاره دا څه چل دی دا څه شی روان دي څه شی وشو. نو دا څیزونه پنځم او ټول نه هم سیز چې کوم دی هغه د سوشل میډیا غلط استعمال د دې د وجې پښتانه تباه او برباد شو. څنګه تباه او برباد شو؟ اول زما یو سوال تاسو ته مول چې زه تاسو ته یو سوال کوم هغه دغه درته کوم تاسو به ډېر خلک داسې لیدلي وي چې هغه سوشل میډیا باندې ګستاخي وکړي یا که ګستاخي نه ویم اکثر داسې جنۍ به وي پښتنې به وي خو هغه به راشي سوشل میډیا باندې به داسې یو څو ویډیوګانې جوړې کړي نو بل ښه عزتداره سړی به کښېني سوشل میډیا باندې هغه به څه کوي د پلانې پوره ویډیو راغلی دی زه درته نن پوره حقیقت ښیم هلکه ستا څه کار دی هغه به هیڅ هم نه وي لیدلي خو دا کم سړی چې دی که نه د عزتداره سړی دا به یې 100 خلکو ته دا وښیي چې د دې دا ویډیو راغلی دی هلکه ته ورسره پوره شامل دې سیز کې یو سړی دی هغه به ګستاخي وکړي چې ګستاخي وکړي دومره چاته به پته نه وي د ګستاخۍ به بلکل عام شوي نه وي نو دا سړی به راولګي یا به ګستاخي کړي هم نه وي دا سړی به یې راولګي ښه عزتداره سړی به وي دا به یې څه شی کې 1 لاک خلکو ته به یې وښیي یو سړی دی هغه به کنزل کړي وي داسې کنزل به یې کړي پښتو کې چې هغه کور کې خو ځکه چې هېڅ چاته هم نه وي اورېدل پکار دا به راولګي د پلني حقیقت زه درته نن په دې ویډیو کې ښیم او دې چې کوم کنزل کړي تاسو په خپلو غوږونو باندې واورئ هلکه ستا څه کار دی ته خدای پاک نه یریږي خدای پاک تا نه دي دا اورېدلي چې یو سړي ته یو پرده پټه که خدای پاک په ستا اویا پردې هغې دنیا کې پټوي نو ته چې د چا پرده ښکاره کوې چا پسې حالونه ته وایې تا نه هغه دنیا هیره دی قیامت در نه هیر دی قبر در نه هیر دی هغه لوی د قیامت ورځ در نه هیره دی حساب کتاب در نه هیر دی چې ته خلکو پسې لګېدلی چې پلنی داسې وکړو او پلنی داسې وکړو څه چل دی خلکو ته د ذهن کې یو ډیپریشن انزایټي کریټ کړي دی کښېنه په کلاره لکه زما صرف سوال دغه دی چې دا کم خلک چې دي که نه دا ډېر کم تعداد سره خلک دي چې د پلني حقیقت زه درته ښیمه که داسې قسم ویډیوګانې درته راځي که نه دا ډایرکټ بلاک کوئ دا به ستاسو دې وطن سره مینه وي دا به ستاسو د پښتنو سره مینه وي داسې په یو ځای کې هم نشته اردو کې به هم داسې ویډیوګانې ډېرې کمې ګورئ انګلیش کې خو به زه د سره ویم نه خو صرف پښتنو کې داسې ځام دی چې یو به څه کړي نه وي بل به پرې راپاڅي زه به درته نن پوره حقیقت ښکاره کوم وه خدای پاکه ته کښېنه لږ په کلاره ته مه کوه دا څیزونه چې څومره څوک کنځلي کوي هغه به 2 کسان یا 3 کسان به یې ګوري او ته پرې راشي ویډیو پرې جوړه کړي 1 لاک خلکو ته نور هم وښایي چې کني موږ داسې کنځل کوو نو دا خلک دې څیزونو کې پوره شامل دي. نو ډیپریشن او انزایټي نه ځان وساتئ د سوشل میډیا صحیح استعمال زده کوئ خدای نه وویرېږئ که چېرته ګوري که ایران کې وګوري وایي دنیا خلک وجلی شوي دي او مړه کړي دي 300 باندې کسان چې خبر شوم پښتانه په کور مجنسۍ کې تاسو حالات ګورئ او که نه ګورئ په کور مجنسۍ کې زما علاقه کې تقریبا په زرګونو په لکونو خلک قتل کېږي روان دي ولې قتل کېږي د دې سوشل میډیا د وجې یو به راپاسي او ګستاخي به وکړي نور به پسې راپاسي جنګ به جوړ شي یو کلي کې بل کلي کې د شیا او سني جنګ به شي هلته
پروډونو باندې روزي خلک قتل کیږي، یو خو بل خو نشي تللی. دا د څه شي د برکته؟ د سوشل میډیا د غلط استعمال برکته. سوشل میډیا غلط شی نه دی. سوشل میډیا مثال داسې دی لکه چاړه چاقو چې کم دی، د دې مثال دغه شان دی. کته ځان پې وهم، کته دې باندې غوښه یا دې باندې سبزي کټ کړئ، ستا مرضي دی. نو د خدای دپاره تاسو هم خلک وپېژندئ، خپله علاقه او خپل خلک مه بربادوئ. د سوشل میډیا صحیح استعمال زده کوئ. د پالیټکس، د غم خبرونه، د جګړې یو شی بل شی د پلني حقیقت په درته ښکاره کړم. پرېږدئ دې څیزونه لږ په کلاره راوځئ، او چې څوک هم داسې کوي که نه په مخ څپېړه ورکوئ، دغه خلک بلاکوئ. دا صرف د خپلو پیسو دپاره، د خپل ملت او د خپل وطن چې کوم هغه مونږ ورته وایو هغه بد کردار دی که نه، هغه خلکو ته ښایي چې موږ داسې یو پښتانه. نو دې څیزونو نه راوځئ. ډپریشن ډېر خطرناک یو مرض دی پاکستان کې چې څنګه خورېږي، ډېره خطرناکه خبره ده. دې څیزونو نه راوځئ، خپل لایف انجوی کوئ. بختي رحمان ګورئ، خیوجان ګورئ، د خندا داسې څیزونه ګورئ چې هغه تاسو خندئ. دا ټول نه ښه علاج دی د ډپریشن. داسې خلکو نه لرې اوسئ. مهرباني.